سلامونه او نیک هیلې درنو دوستانو، خدای دې روغ جوړ وسي. زما مخ ته چې ګورې ډېر داروګان دي، مختلف ډول داروګان دي. دلته دا د پانسمان لپاره مواد دي، او دا هم د پانسمان لپاره یو سپری ده. دا هم پاراستامول دي، دا هم دولی پران پاراستامول دي، نمونه باندې ډېر نه پوهېږم سم. دا ایبوپروفین دي، دا هم یو رقم ملهم غوندې دی، امپرازول دی، او دا بلې چې دی نه پوهېږم دا څه دی. ډېر غټ غټ نمونه لري. په هر صورت دا داروګان چې تاسو یې ګورئ مختلفو وختونو کې، مونږ او کورنۍ چې کله مونږ اخیستی، نو دا هغه اضافي پاتې شوي. مثال دا فضل خدای چې کله زه یو عملیات شوم دلته، دغه نه وروسته دا پاراستامول راکړل، خو الحمدلله ضرورت نه شو چې دا استعمال کړم. داسې پراته وو. نو بیا یو څه وخت مخکې چې ډاکټر ته تللي وو، هلته دغه کوم ځای کې چې د انتظار ځای دی، هلته هم لیدل چې یوه لوحه لیکل شوې، او هغه لوحه کې لیکلي دي چې د اوکراین د جګړې قربانیانو لپاره او ټپیانو لپاره مونږ دارو ته ضرورت لرو، که تاسو اضافي دارو خپل کور کې لرئ نو مونږ سره شریک کړئ. نو نن غواړو چې دغه داروګان هغوی ته تسلیم کړو، او دا یو سیاسي حرکت نه دی، فقط دا اضافي داروګان چې مونږ سره پاتې وو دغه غواړو هغوی ته تسلیم کړو، ځکه زمونږ په درد نه خوري. او دغه شان دی چې مونږ همیشه د خپل ویډیوګانو کې زه د آدرس باندې تاکید کوم چې باید آدرس ولرو. افغانان هم چې مونږ تاسو ټولنې دغه شانتې ولرو، اوس دوی اوکراینیانو دغه شانتې یوه ټولنه جوړه کړې، هغه د هغه د ډاکټرانو سره خبره کړې، د ډاکټر د خپل هغه د انتظار ځای کې لوحې لګولې او یو اعلان یې ورکړی و. بس هغه اعلان ما ولیده، اوس دغه داروګان به ورته ورکوو. کیدای شي دا داروګانو هغه خپل دغه دارو مثال دا ډېر قیمتي به وي، کیدای شي دا د څه لپاره پکارېږي، اکسرې لپاره، څوک چې هغه رنګه اکسرې چې کوي د هغې لپاره پکارېږي، چې دا استعمال شوی نه دی. په هر صورت نو بریالي اوسئ، زه به انشاءالله چې دا دارو تسلیم کړو، تاسو مونږ سره اوسئ. ډېره مننه. دا د اوس روان يم د ډاکټر زیته چې دا څه ورته ورکړم، دارو ورته ورکړم. دا مې د خلطه کې اچولې، نو خلطې مینځه ګورې، دا ټول داروګان دي. ځینې استعمال شوي دي او ځینې چې دي نیمه استعمال شوي دي. نو دا به ویسو اوس ورته، او دغه ماسک هم اوس واغوندو، ځکه چې دلته اوس هم چې ډاکټر ته ځو باید ماسک ولرو. نو دغه ماسک باید واچوو او لاړ شم دننه. بونجور مدام. Je prends un petit peu de médicaments pour les Ukraine. Oh, oui. Ouais, bien, très bien. Oui. Alors attendez, ben je prends ça. Oui. Si vous voulez bien, oui, super. Oui, merci, oui. Merci pour un. J'ai mon carton chez le docteur amoureux. D'accord, oui. Dès oui. que le docteur... je une fois je regarde ça. Ah ouais, oui, annonce, c'est pour ça que c'est plus merci. À la maison. Merci de rien. Ça sera donné, ça partira d'accord. Là-bas, vous inquiétez pas. D'accord. Et je Darugan Markral au aga secrétaire de docteur de khushala shwa au tashakkuri ko manana yuko zabaga kum elan chalta au aga bam tasa di video ke khkara kam au yo tarjuma bim der tawli kum jbaray. یعنی رضاکاره کار ضرور نه دی چې تاسو ورته خاص وخت ورکئ، د یو څه اسناد مې په کار دی چې پرنټ شي. نو کله چې خپل کار پسې وزم، بیا دغه شانتې یو رضاکاره کار هم پکې کوم. نو تاسو هم همدغه شانتې کوئ، خپل د روزانه روټین کارونه کې یا میاشتنی روټین کارونه کې تاسو
دا څه شامل کوي رضاکاره کار شامل کوي نه به در باندې ډیر فشار راځي او عین حال کې نور خلک تم خدمت هم رسی نو خبر ډیر شوی ډیر مننه سلامت سي دا ویډیوګان هم خوخیږي هیله کوم چې سبسکرایب کړئ لایک کړئ او نور سره هم شریک کړئ ډیر مننه